لری پرتا غریز سیمه برګ بازار زخخیل کې د فاټا واټر ریسورسز ډیولپمنٹ پروجیکټ لخوا د ایشین ډیولپمنٹ بینک او د حکومت پاکستان شریکی پروژې په اولسی ګټه تمامېږي. دغه ګټوري پروژې به 538 اکر ځمکه وبخور کوي، د کوم له عمله به چې په سونو بیروزګاره خلک په روزګار شي. بلخوا به ورسره د مایانو کاروبار، پیکنیک سپاٹ، مارکیټ، د میوو او سبزیو کرونده د سیمې اقتصادي وضع اوچته کړي. له دغه ګټورې پروژې پروجیکټ ډایرکټر خالد عثمان وزیر اولس ته له دغه ډیم فائدې څه داسې بیانوي. فاٹا واٹر ریسورس ڈیولپمنٹ پروجیکٹ د ایشین ڈیولپمنٹ بینک او د پاکستان په مشترکه یو غټه منصوبه و چې په درې ضلعو مومند، باجوړ او خیبر کې سٹارټ شوه او پای تکمیل ته ورسېدله. په دې په ذریعې سره مونږ په خیبر ډسټرکټ کې 15 جوړ کړي دي او درې ډیمونه مو جوړ کړي دي. دا درې ډیمونه یو په دوه په بازار ایریا کې دي، په بڑکس تبئی کې او یو په میګوډن کې او په باڑے کې دي. د دې درېواړو ډیمونه مشترکه چې کوم دغه مونږ راوباسو، نه دې نه 528 اکر ځمکه به مونږ د دې ډیمونو نه اریګیټ کوو. دا بالکل کامیاب ډیمونه دي. خلک و دې ته سیر و تفریح ته رادرومیا. د دې خلک به په سیزن کې به دوی څلور قسمه په کال کې فصلونه ورنه کری په دې کې، او دې نه علاوه بے موسمه سبزیانې به دوی کری، او دوی ته مونږ اریګیشن چینل هر ځمکې ته رسولې دي. بڑکس د ډیم نه مونږ دوی ته د سکلو اوبو یوه غټه منصوبه، د های لفټ اریګیشن منصوبه کړې ده چې هغه هم د دوی د سکلو مسله به، د سکلو اوبو مسله به د دوی حل شي. د فیشریز ډپارټمنټ ډسټرکټ ډایرکټر خیبر محمد نعیم وایي چې د ډیم په دغه ګټوره منصوبه کې به اوس مونږ میان پرېږدو د کوم ګټه بچي اولس ته ځي. زه به په دې ټیم کې فیس ټاکی کوم، مطلب د میانو بچیو پکې دا زه ټاکوم. نو دا بچی به انشاءالله د 12 من نواله تر 15 من پورې انشاءالله خپل سیز ته ځان سي مارکیټ سیز ته. نو بیا به انشاءالله مونږ د دی پبلک واټر چې کوم دی د زخیل ډیم د دی به فیشنګ ریټ چې کوم دی دا به مونږ لیز اوټ کوو. دا د دې چې په مت کې څومره ریوینیو جنریټ شي دا به انشاءالله زموږ د صوبایي خزانې ته راځي، او بیا به هم دغه فنډونه د دې د ځایي اولس او د ځایي خلکو په ډیولپمنټ کې او په فلاح بهبود او په ترقی کې انشاءالله استعمالیږي. د ایف ډبلیو آر ډی پی او وروسته د فیشریز ډپارټمنټ له دغه کوارډینیشن له امله اولس پر لپسې ګټې ترلاسه کوي. راتلونکي وخت کې که د محکمو ترمن داسې قسمه ربط وي نو د اولس ستونزې به په ترجیحي بنیادونو باندې ختم شي. د کیمرا ټیم سره خلیل جبران، خیبر نیوز، لنډی کوتل.